ليلى خانة، ده بيختان دي ولا كنتي كريدي؟ لا بيختان دي سيف فرانت لا كنتي كريدي. سنگ چل دي ما وي او شپيله بدر شما امي دي وده دو كوي خا امي خو ده نا سستر مري خا كونيان نا بلکل نا ليلى حنو دارت وجه ده كم زيي ز بيسيكلي خاص ته بخورني ها ابي خورين خم خشي ده عندي خو سنچل بكو تا وعده کړي کنا زر وایا نو کنا ما نه دي کړي ست پشن شي پکار جي ټولي په خلالي ليلى خنو افغانستان څنګه ملته افغانستان پر خپل ځای نه یا جنې سونیا شاه د لیلا خان په څو مشهور د افغانستان کې بس به تا ته سوې هم ډبل اس ایکس دا سونیا شاه میډم هغه څنګه د سیده په خولم کوي خاص په سیم کوي